والشمس وضحاها. د ښاري کلتور د ودې او عامولو په اړه د پوهاوي کچې لوړولو په موخه د کابل ښاروالۍ د خپرونو عامه پوهاوي ریاست له لورې د شپږمې ناحیې اړوند د عبدالعلي مستغني عالي لیسې له زده کوونکو سره د عامه پوهاوي غونډه ترسره شوه. د خپرونو او عامه پوهاوي ریاست د عامه پوهاوي امیر محمد یاسین امین د دې غونډې موخه د ښاري اصولو او مقرراتو په پام کې نیولو بلله، ویې ویل د آباد او منظم کابل درلودلو په برخه کې د زده کوونکو رول مهم دی او دوی باید په تنظیفي زرغونتیا او د عامه شتمنۍ یو د ساتنې په برخو کې له کابل ښاروالۍ سره هم کار وسی. وختي کې د پارک میریم، اگر بسکټ میخوریم، اگر او مینوشیم، اگر جوس مینوشیم، اگر انرژي مینوشیم، مسولیت مو ایست کې بوتلایشه در بین چمن نندازیم، زیر درخت نندازیم، د جای ببریم، جایی که از طرف مردم محل یا از طرف ښاروالۍ برای ما شما تعیین شده است. ما باید بمسای خود ضرر نرسانیم. بدترین آزار و بدترین ضرر هم است که کسافات هم میبریم در روی دروازه ایش میندازیم یا در رای عمومی میندازیم، رایی که همه مردم از او عبور و مرور میکند. پس ما پیش خدا مسئول هستیم. ورته مهال د عبدالغنی مستغنی لیسې امیر عبدالخالق زاهد ژمنه وکړه چې خپلو زده کوونکو ته به د ښوونځي د پیل په مراسمو کې د ښار د پاکۍ د ونو خړوبولو او له عامه تاسیساتو د غوره ګټه اخیستنې په برخو کې معلومات ورکوي. ما هر کدام ما واجبه دینی داریم که ما در قبال نظافت شهر، حفاظت شهر، دین ایمانی و اسلامی و هر چیزی که ما میآموزیم را ادا بکنیم. جامع تر و کلی تر وقتی قرار میگیره که ما او را عملی کرده بتانیم. په دې غونډه کې د ښاري موضوعاتو په اړه د عامه پوهاوي یو شمېر ویډیویي کلیپونه هم نندارې ته وړاندې شول او پر زده کوونکو د پوښتنې او ځواب پروګرام له لارې د عامه پوهاوي یو شمېر ډالۍ وویشل شوې.